علي بشر كيف بشر آية قرآن علي بشر كيف بشر سنجة قرآن علي بشر كيف بشر وجه الله علي بشر كيف بشر آية قرآن علي بشر كيف بشر سنجة قرآن علي بشر كيف بشر وجه الله علي بشر كيف بشر آية قرآن علي بشر كيف بشر سنجة قرآن علي بشر كيف بشر وجه الله علي بشر كيف بشر آية قرآن علي بشر كيف بشر سنجة قرآن علي بشر كيف بشر وجه الله علي بشر كيف بشر آية قرآن علي بشر كيف بشر سنجة قرآن علي